Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Question number 8. Matrices EX1.4 1.4 continue there. देखिए वही जे if A is equals to the matrix rakade, B value the matrix rakade, C value the rakade, then find A, B close bracket into C and A, B, C او close bracket. ګوره دا A B C matrices راکړي دا A B C او دا A B C معلومول دي خو په یو کې چل کړی دی چې A B په کلوز بریکټ کې بند کړي دي او په دې کې B او C په کلوز بریکټ کې بند کړي. نو دا به یاد ساتئ چې فرست به تاسو څه کوئ کلوز بریکټ والا به سالو کوئ. دا ما ایز اټ از کاپي پیسټ کړی د دې لپاره چې دا کوېسچن آسان دی. آلریډي په ملټیپلیکیشن باندې موږ ډېرې خبرې وکړې ډېرې کوېسچن یې په داسې وکړلې او مطلب تاسو به ان شاء الله پوه شوي وئ که نه. نو اوس به څه کوو لږ کویک بځو ښه په دې ایکسرسایز کې ځکه چې میکسیمم سټوډنټان دا ډیمانډ کوي چې سر کرامر رول او انوارژن میتھډ زر زر وکړئ. نو دې ته ګورئ اوس A B C میټریسز دا شو. بیا به تاسو راوالئ A B C لیفټ هینډ سایډ دی دا که نه. اول به دا راوالئ دا چې راوالئ په دې کې به تاسو څه وکړئ تاسو ته ما اول ویل چې کلوز بریکټ والا به اول سالو کوئ. نو A B به ولیکئ بیا دا د A میټرکس ویلیو شوه دا د B میټرکس ویلیو شوه. په دې کې څو کالمې دي یو دوه کالمې دي پکې. نو ګورئ دا به 2 ټایمز ولیکئ دا فرست دا کالم به څو ځله ولیکئ 2 ځله یو ځل دا شو -1 1 یا -1 1 اولنی الیمنټ 1 دی دا به د اولني کالم سره ضرب شي لکه دا دی او دا دی او دویم الیمنټ -2 دی دا به د دویم سره ضرب شي ښه. minus into plus 1 number -1 rashi minus into minus plus or 2 1s are 2 1 into 1 1 1 into will the plus there the 1 sara the sara minus then plus into minus minus or 2 1s are 2 da there ale A B معلوم شو ټیک شو. بیا به څه وکئ now اوس به څه وکئ C به ورسره ملټیپلای کړئ د چا سره A B خو معلوم شو دا دی که نه A B معلوم شو اوس به سره څه وکئ C به ورسره ملټیپلای کړئ. بیا به څه شي د A B ویلیو خو ایز اټ از دا راله د C میټرکس ویلیو 3 1 -1 2 ده ټیک شوه دا د دې میټرکس ویلیو ده د C ویلیو. بیا به څه وکئ چې په دې کې تاسو وګورئ په دې C میټرکس کې دا خو د A B ویلیو ده دا -1 2 1 او -2 چې دا د A B ویلیو ده. تاسو به څه وکئ د C میټرکس ته وګورئ په دې کې 2 کالمز دي نو دا میټرکس به څه ولیکئ 2 ټایمز به ولیکئ -1 2 1 -2 سي دا یو ځل شو بیا -1 1 2 -2 دا بل ځل شو. بیا به څه وکړئ فرست الیمنټ 3 دی دا 3 به د دې میټرکس سره ملټیپلای د دې کالم سره ملټیپلای شي ټیک شو. د فرست سره دویم الیمنټ -2 دی دا به د دویم کالم سره ملټیپلای شي -1 او -1 وګورئ دا د دویم کالم سره ملټیپلای شوی دی. بیا دریم الیمنټ 1 دی نو دا به څه کېږي دا به د تھرډ کالم سره ملټیپلای کېږي -1 او 1. بیا څلورم الیمنټ سره 2 دی نو دا به د 4 الیمنټ سره څه کېږي د 4 کالم سره به ملټیپلای کېږي. اوس -1 او 3 -1 to plus minus او 3 1s are 3 شو. بیا د دې نمبر شو 2 plus 2 دی او دا -1 دی نو 2 into plus into minus او 2 1s are 2 به راشي نو -2 شو صحیح شوه. بیا 1 3s are 3 پلس ګوره پلس minus into minus به پلس شي او بیا هم پلس دی نو پلس into plus بیا به پلس شي 2 1s are 2 رالو. بیا -1 ضرب 1 -1 بشي بیا plus 2s are 4 1 into 1 نبه 1 راشي plus into minus او 2 2s are 4 بشي نو -4 به راشي. -3 او -2 چې جمع کې په نیگیټیو کې نو -5 به راشي. -1 plus 4 چې وګورئ د 4 نه چې 1 لاړ شي نو 3 به پاتې شي 3 plus 2 نو 5 راشي 1 - 3 نه به څه راشي -3 به راشي 1 - 4 نه سوري ټیک شو. نو ستاسو A B C پارت معلوم شو. دې کوېسچن کې ویلي دي چې A B C معلوم کړئ اینڈ A B C دا نه دي ویلي چې دا یا برابر دي یا نه دي برابر سمپل دا ویلي چې تاسو دا معلوم کړئ چې دې نه څه راځي. بیا به څه وکړئ په دې کې تاسو ته ما پهله ویل چې اول به دا کلوز بریکټ والا سالو کوئ نو مطلب B C په کلوز بریکټ کې بند دي که نه دا به اول فرست سالو کوئ. B میټرکس ګورئ دی ته B میټرکس دا دی 1 -2 1 - 2 د B ویلیو شوله بیا د C ویلیو دا ده. اوس تاسو وګورئ په دې کې فرست کې 2 کالمې دي په دې کې 2 روګانې دي نو ملټیپلیکیشن یې پاسبل دی چې پاسبل دی بیا به څنګه کوئ ګورئ اولنی دا څه ورته وایي یو کالم دا دی یو کالم په دې کې دا دی
अब دې کې څو کالم دي 2 کالم دي پکې 2 کالم دي مطلب دا میټرکس به څو ځله لیکي 2 ټایمز به لیکي څه به شي 1 - 2 دا یو ځل شو او 1 - 2 دا بل ځل شو ټیک شو بیا فرست الیمنٹ سره 3 دی دا به د لومړي کالم سره ضرب شي پلس دی دویم الیمنٹ سره -1 دی دا به د دویم کالم سره ضرب شي بیا دریم الیمنٹ دی 1 نو دا به زموږ سره څه شي وشي د دې دریم کالم سره ملټیپلای شي دا دی بیا پلس انټو ماینس سوري هغه به لږ په دې نیکسټ پارټ کې وکړو دې ته ګورئ بیا -2 دی -2 زموږ سره دریم څلورم کالم دی څلورم کالم سره به څه وکړئ څلورم الیمنٹ ملټیپلای کوي دا 2 ورسره ملټیپلای شي ښه 3 1s are 3 او ماینس انټو ماینس پلس بیا پلس انټو پلس نو پلس راشي نو 2 رالو 3 + 2 شو بیا 1 انټو 1 نه 1 راځي او پلس انټو ماینس او دلته کې بیا پلس دی نو ماینس انټو پلس ماینس نو -4 بشي ټیک شو نو 1 نه چې -4 لاړ شي څه به پاتې شي -3 به پاتې شي نو BC = 5 - 3 BC پارټ معلوم شو دا زموږ سره نون شو اوس A پارټ زموږ سره A میټرکس کم دی A میټرکس دا دی چې -1 او 1 د A میټرکس ویلیو به ولګوئ -1 1 5 - 3 شو بیا وګورئ په دې کې څو کالم دي 1 2 دا میټرکس به څه وکړي 2 ټایمز به ولیکئ داسې به شي -1 1 بیا -1 1 دوه ځله ولیکلو که نه دا کالم ټیک شوه دا میټرکس اوس په دې کې وګوره اولنی الیمنټ سره 5 دی دا به د اولني کالم سره ضرب شي 5 او 5 د اولني کالم سره ضرب شوي دي دویم الیمنټ سره -3 دی نو هغه به زموږ څه چل وشي د دویم کالم سره به ملټیپلای شي نو -3 او -3 راغلی بیا چې کله دا ملټیپلیکیشن وکړو -1 ملټیپلای وذ 5 نو -5 راشي بیا ماینس انټو ماینس پلس 3 1s are 3 به راشي 1 انټو 5 نو به 5 راشي او +1 او -3 دی نو پلس انټو ماینس او 3 1s are 3 ټیک شوه نو دا زموږ سره ABC پارټ دا معلوم شو A انټو کلوز بریکٹ BC دا پارټ هم معلوم شو بیا په دې کوېسچن کې دویم پارټ سره دویم پارټ دا وایي چې determine whether ABC = ABC دا وایي تاسو ته که نه چې تاسو دا معلوم کړئ چې آیا دا سایډ چې کوم دی دا دې سایډ برابر دی که نه دی تاسو به وایئ چې یس AB into C A into B close bracket into C is equals to -5 3 5 -3 دا کوم ځای نه معلوم شوی دا موږ دلته معلوم کړی که نه دا دی ټیک شوه is equals to A into close bracket B into C close bracket is equals to -5 5 3 -3 وګورئ دا دې برابر دی که نه دی نو دې نه مطلب دا شو چې دا سایډ چې دی دا دې سایډ سره برابر دی ټیک شوه بیا څه وایي interpret which law of multiplication this result shows تاسو دا وګورئ چې د دې ملټیپلیکیشن کې دا کومه لا په دې باندې مطلب هولډ کوي په دې کې ټیک شوه تاسو به دا ووایئ چې په دې کې کومه پراپرټي ده یا کومه لا ده پکې نو this shows associative property of multiplication دا زموږ سره مخکې موږ ویلو کنه associative property with respect to addition لکه A plus B into B plus C داسې موږ ورکړي کنه یا close bracket A plus B بیا plus C داسې وایي هغه چې د with respect to addition A plus B plus C is equals to A plus B plus C هغه کله associative property with respect to addition چې کله پکې addition اوس په دې کې multiplication دی نو دا A B دوه ملټیپلای شوی دی بیا سره دا C ملټیپلای شوی دی بیا is equals to A سره ملټیپلای دی دلته او دا B او C دوه څه کوي یو بل سره ملټیپلای شوی دی نو زموږ سره په دې کې کومه لا هولډ کوي یا کومه پراپرټي associative property of multiplication دا I hope چې په دې پوه شئ ان شاء الله په نیکسټ ویډیو کې به کوېسچن نمبر 9 سالو کوو ښه پریکټس په وکړئ